السلام علیکم دوستانو زه ایبرار او تاسو ګورئ ایبرار کرکټ ٹی وی په دې ویډیو کې تاسو سره د پی ایس ایل 2023 یو څو مهم او تازه خبرونه شیر کوم نو تاسو را ویډیو تر اخیره پورې وګورئ چې ویډیو سکپ نه کړئ د کویټا ګلیډیټرز لاهور کلندر اسلام آباد یونایټیډ پېښور زلمی کرکټ مینوال لپاره غټ خبر راغلی چې دا څه خبر دی په دې ویډیو کې در سره شیر کوم او د افغانستان زیاتره نور لوبغاړي هم پاکستان ته رسیدلی چې په دې کې مجیب الرحمن رحمان الله ګرباز نوین الحق فضل حق فاروقی داسې نور ډیر لوبغاړي پاکستان سوپر لیگ لپاره رسیدلی او خپل خپل ټیمونو سره او ځای شوی دی اول خبر کو د کویټا ګلیډیټرز په والی سره د کویټا ګلیډیټرز د مینوال لپاره دا خبر دی کویټا ګلیډیټرز چې کم کلاړی غسته او د سریلانکا د دنیا یو بهترین سپینر وندو حسرنګا چې کم دی وسته پی ایس ایل تقریبا بار شو وندو حسرنګا چې کم دی پاکستان ته ناراضي د پی ایس ایل لپاره د کویټا ګلیډیټرز ټیم منیجمنت د وندو حسرنګا سره د نه میچونو کانټراکټ کړو چې په دې درې میچونو کې چې کم دی وندو حسرنګا شریکت ونه کو اوس پرې باقي میچونو کې به هم وندو حسرنګا شریکت نه کوي وندو حسرنګا چې کم دی تقریبا د پی ایس ایل نه بار شویره د سریلانکا کم کرکټ بورډ چې نو هغه وندو حسرنګا ته ان او سی نه جاری کوي چې راشي پاکستان ته پی ایس ایل کې ولو بیږي وندو حسرنګا په دې درې میچونو کې کویټا ګلیډیټرز سره شریکت ونه کوم زموږ خیال وسته وندو حسرنګا پاکستان راتلو ته ساجت نشته کویټا ګلیډیټرز بوس د وندو حسرنګا په ځای باندې بل کلاړی اعلان کوي د پیښور زلمی له کرکټ مینوال لپاره غټ خبردار دی د آل راونډر شکیب الحسن په ځای باندې د افغانستان یو فاست بولر عظمت الله مرزی د پیښور زلمی په لوبډاله کې شامل شوی دی د بنگلاديش یو بهترین آل راونډر شکیب الحسن ابلورز اچانک د پی ایس ایل نه بار شو اته کم خاندانی مشکلات مصروفیات راغلی نو په دغه وجه باندې شکیب الحسن اچانک امریکې ته لاړو اوس چې کم دی دغه په ځای باندې عظمت الله مرزی چې کم دی د پیښور زلمی په ټیم کې شامل شوی دی زما په خیال دی یو خري پلیسمنت دی ځکه چې د پیښور زلمی چې کم بالینګ دی نو هغه کمزور دی نو د عظمت الله مرزی راتلو سره د پیښور زلمی چې کم بالینګ دی نو هغه نور هم مضبوط شي دین علاوه کراچی کینګز د مینوال لپاره هم ډیر غټ خبر راغلی څنګه تاسو پته رابل ورځ محمد عامر زخمی شوی او محمد عامر د اوسو میچونه چې کم دی بهر شوی خو اوس د محمد عامر د مینوال لپاره بل بد خبر دا راغلی کې دیش محمد عامر د دوه درې میچونه نور هم بهر شي ځکه چې محمد عامر لا پورا ټیک نه دی د لاهور کلندر د مینوال لپاره بد خبر دا دی د لاهور کلندر یو ډیر مهم لوبغاړی د پی ایس ایل نه بهر شوی دی لیام ډاسن چې کم دی ار پی ایس ایل نه مکمل بهر شوی دی ځکه چې هغه هم زخمی شوی دی په پی ایس ایل 2023 کې هم ډېری ګرمي لوبې شروع دي تاسو په پی ایس ایل 2023 کې کومه لوب ډاله سپورټ کوئ د خپل فیورټ ټیم نوم په کمنټ سیکشن کې ولیکئ چې موږ ته پاته ولګي چې په پی ایس ایل 2023 کې کومه لوب ډاله مینوال زیات دي نو دا د پی ایس ایل 2023 په حواله سره یو څو مهم او تازه خبرونه که تاسو را ویډیو خو خوښه ویډیو ته ضرور لایک ورکړئ چینل سبسکرایب کړئ تاسو د کمزګین نه زموږ دا ویډیو وکړه په کمنټ سیکشن کې خپل کلی علاقې نوم ضرور ولیکئ ان شاء الله بل ویډیو کې ملاوي ګو د الله په امان